سم لکه بوډۍ د لونګ دی چې په وطن زمونږ جنګ دی زه مې د یار سره د جنګ میدان له ځمه بیرته ځمه لږ کافر کېږم رب ومې بخا لږ کافر کېږم رب ومې بخا مور ته سجده کومه بیرته ځمه او ربه چې ما ته را معلوم شي یاران قبر کې شپه کومه بیرته ځمه چت کم ها په میخانه کې و دا ټول ملګري هر چا د خپل اشنا کیسه کوله پس د کیسې به یې ټپه کوله زه هم په دې محفل کې ناست وم یاره کله زما واري چې راغله پکې ما د سګرټ نه اوږد کش راښکلو هغې نه پس مې یو ډک جام وڅکلو هغه موسکې شو وایي زما باره کیسه دې ویلې زه په خندا شوم لږ شان شاته لاړم ما ویل خلیل د لاشه دا وتلې جانان مې ښکلی غنم رنګ دی په ملا نری په ونه دنګ دی سم لکه بوډۍ د لونګ دی چې په وطن زمونږ جنګ دی زه مې د یار سره د جنګ میدان له ځمه په میخانه کې و دا ټول ملګري هر چا د خپل اشنا کیسه کوله پس د کیسې به یې ټپه کوله زه هم په دې محفل کې ناست وم یاره کله زما وادي چې راغله پکې ما د سګرټ نه اوږد کش راښکلو هغې نه پس مې یو ډک جام وڅکلو هغه موسکی شوی زما باره کیسه دې ویلې زه په خندا شوم لږ شان شاته لاړم ما ویل خلید د لاشه دا وتلې جانان مې ښکلی غنم رنګ دی په ملا نری په ونه دنګ دی سم لکه بوډۍ د لونګ دی چې په وطن زمونږ جنګ دی زه مې د یار سره د جنګ میدان له ځمه یو زوړ کلام دی یو ملګري غوښتنه وکړه هغه ته یې ډالۍ وي چې خبر ورته یو سید عباد لیونیا چې راشه د زمونږ کلي ته یاد لیونیا خبر ورته یو سید عباد لیونیا چې راشه د زمونږ کلي ته یاد لیونیا هغه د چا په خوله راته وینا وکړې داسې څه کار روزګار کوه که نه بېکاره لیونیا هغه د چا په خوله راته وینا وکړې داسې څه کار روزګار کوه که نه بېکاره لیونیا او په ځان باندې جوړ ډېر مینې داسې ورته ګوري د مخې نه دې لرې که هنداره لیونیا په ځان باندې جوړ ډېر مینې داسې ورته ګوري د مخې نه دې لرې که هنداره لیونیا او ویل لاس مې که راتاو کو ویلې پرېږده په خندا شوه ته نه ګورې ولاړ یو موږ په لاره لیونیا لاس مې ته راتاو کو ویلې پرېږده په خندا شوه ته نه ګورې ولاړ یو موږ په لاره لیونیا او خلیل ستا د لاسه زه بدنام شوم په دې ښار کې زه ستا د لاسه لاړم د دې ښار د لیونیا او خلیل ستا د لاسه زه بدنام شوم په دې ښار کې زه ستا د لاسه لاړم د دې ښار د لیونیا دا یو دوه شعرونه د امینې صاحب ته ډالۍ وي چې په کومه ورځ چې به زمونږ قتلیعام وشولو په هغه ورځ به تاسو جشن کې جامونه وهل او حسن پرسته خو والله زه ماشومتوب نه ومه ما د مرغۍ کې هم سپوږمۍ پسې ټوپونه وهل اخر پسې شوې دا پسې ته خو سم تور لکه سکارې بس چې هر څه زما زړه مور به په مخ ګل کړی نه زه دې په لپو لپو لاړې تېرومه د سین شین خلیل پسې زموږ سره ډېر محترم نواز مومن صاحب ناست دی هغه ته په دغه ټپهیزه بلنه